ا د 2023 کال کرکټ نړیوال جام پرون سهار چې د سپټمبر و منیټوا کابل تراول شو او د لوړ دولتي پروتوکول سره د کابل هواي دګننه د افغانستان کرکټ بورډ د بدرګه شو او سره ګټورت د افغانان کرکیټ بورډ د رسنیو سانګي او کومه ایونت چې چا ارنشهو دا غی له مخکې ټم پلان چورته نیول شوو په لومړی سر کې پرون د کابل زینو مشهور او تاريخي سیمو ته تا یوړل شو کلچی جام کرکیټ بورډ ترغله کرکیټ بورډ کې او لړ مراسم تر سره شو لدیز نبی ادا جام یوړل شو د دا دارالمن قصر ته هلته هم د کرکیټ د مینوالو نندارې ته وړاندې شو د درولمان قصر نبيامونګه دغه جام یوړو د بابر بنتا د بابر بنکه همننداري ته ورانډ شو روسه لاغي مغلاړو پغمانتا پغمان, پغمان کيم په قصر پغمان کیننداري ته ورانډ ک لاغي زیا سفر ادامه پیدا کړه د پغمان درې ته لاړو او د پغمان درينه چې بیرته راستنه شو د بالا باغ قصر تولا قصرون تولاډو الته همنګ دغه یاد جام ننداري توړاندیک د دوه یارد زادې چې د کرکټ نړیوال جام ډریمز لپاره افغانستان تراول شو لومړي ځل په 2015 سم کال کې راول شو او وروسته لاغه په 2019 سم کال نړیوال جام راول شو او دا ده لنې کمرګه لک څنګه چې تاسو ګورین کیستی دغه جام افغانستان ته سفر د دې د سپټمبر په 1 او 8 نیټه او 8 نیټه دغه دوه ورځې وخت مخترک لر شو نن دغه جام د سفر دویم ورځ وو نن سهار دغه جام په لومړي سر کې مای پرته یوړل شو لته ننداري ته وړاند شو لمه په پر نه بیا د مزار شریف ته بلخ ولایت لاړ اولته پروزه شریف کې ننداري ته وړاند شو او همدارنګه د دا روزي شریفي ورسته په بلخ ولسوالۍ چې ډیره تاریخی ولسوالۍ ده ډیره تاریخی سیمه او زیارتونه په پښتون لري هلته هم دغه جام د ننداري لپاره دا یوړل شو نن د دغه جام ورستي ورزه تاسې پېګې چی صرف دغه زره لپاره دغه جام افغانان ترول شوو که څه هم تاسې پجیریان کېستی چی له کرکټ نړیوال شورا له خوانه مونږ انتخاب اریانا تلویزیون رسمانه ماریفي شوو ولې د کرکټ بورډ مشرتابه په مشوره باندې مونږ وغوښتل چې تاسې تهم وخت درکو نوماندارنګ نن مونږ د لند سیشن د لندا ناست په دي خاطر برابر کړی و شنوري رسنۍ قابل کشتن لري اغوی هم را اوغړو او د دغه جام نن دارو کی جام د سفر د هیوادونو لیسخ پور شو د افغانستان نوم به کې متاسفانه نه وو ولې د کرکټ بورډ د رهبرۍ په حس باندی دوی وکولې چې اغوی د تقنات ورکړه او بل اخر افغانستان هم د دغه سفر په لیس کې شامل شو ډیر خوشاله یو چې دغه جام جهاني چې ودلته په دی افغانستان په کرکټ میدان کې د تشتون لري ډېر غټه اهمیت لري هغه وخت موږ درې دي از کوم مخکمه از چمن حضورې شروع کده بدم یعنی با مو مشکلات با مو زحمت عملي یک شماره یې جمی بینن آه, نو ډېر خوخی زیاده ټول هیوادولو ته د افغانستان کرکټ بورډ ته د افغانستان د کرکټ مینوالو ته توله تا د ډېر ا کپ زوور د مبارکۍ و ما د دوی څخه به د ما دغه دعا وي غوښتنه بمي چې خپل تلان په دغه جامع جهانی کې لګی د 13 د 13 وختونو بشن په خپل دعاګانو کې یاد وساتي را به شو د تیاری لپاره ان شاء الله لوبډله ورته پوره پوره مدد د افغانستان غوراوی کمیټې تقریبا د ډېر وخت نه چې د منګ ټارګټ د شاکپو چې کبيابل وخت و غي من بم غږیږي چې بد قسمتۍ به ورته وي خو د جامع جهانی لپاره باید آه... ا یو بهتین لوړ ډلو ورغزیت په لاس ما نیورزي چې هغه امنګ منتخب کو او کوم میدانونه کې چې دی مونږ لوبي دی دغه میدانونه په کتو سره او دغه کنډیشن په کتو سره او ما غسیو لوبل ورته منتخب کو ان شاء الله پورو مېدیو چې د افغانستان لوبل به د 13 او 2 جامه جهاني چې په 2015 سم او 2019 سم کې دغه په پرتلمن ان شاء الله پوره امیدوارو چې خې لوبي به تر سره کی نو تغیراتو خیر دغه خو بیا دغه پروسس ټول غسلیکشن کمیټي ته ورېدو زکه چې د افغانستان کرکټ بورډ سلیکشن الټا چې څومره اداره او د افغانستان دی کرکټ مینوال د افغانستان دی ټول هیوادول نیمګوتاسي ټولو په مشترکه به دغه سوجي تجدید شو لوبډله ورته منتخب شي چې هغه د افغانستان په حقیقي توګه باندې دوی الټا د دې نمایندګیو کی نو دا به سلیکشن ته پریدو تر دې نه مخکې چې ما د خبرو کړل یو ډېر اوږد مرحله وو نووس هغه وخره رسیدلې ده چې دغه جامع جهانی لپاره هغه بهترین لوډله کوم چې د هندستان په کन्डیشن کې به کار راځي او په ميدانونو باندې به کار راځي پښباخخبری اژانس د پېکو ریټن هنداره